فهد خلیل صاحب را سره ولر دے دا پروگرام دا ارنج کړه دے په دې پروگرام بار کې دا تنظیم بار کې دې سو خبرې مونږ ته سره شریکې فهد صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو د ټول ملمنو ډیره زیاته شکریا ډیره مننه چې دومره قیمتي وخت تاسو وستو راغی د تنظیم د جوړېدو مقصد آراز او مقاصد هغه ټول ته یادي چیر زمون مقصد د کام خدمت ته بس دا یو زمونږه وړه غونتی خبره ده چې زمون مقصد د کام خدمت ته نو شروعات هم د بشتخرې نه کړې دي او ان شاء الله سوچ او فکر همدا دی چې څومره خلیل مومن دي داودزي دي بلکې غوریاخیل چې څومره پیښور دی ان شاء الله دا د دې چې کوم شاخونه دي دا به خوریږي خو ستاسو مرسته پکار ده ستاسو منډه پکار ده ستاسو چې کوم دی ډاډګیرنه پکار ده نو ان شاء الله دا تنظیم به ډیر مخکې ځي بله خبره ده چې څنګه شبیر لالا وویل چې پخپل و د پخپل کلی کې پخپل مالت کې لګیا دي دی دغه کوي دا خدمت کوي دغه زمونږم د لکان لکان ما سره ټول لکان دي خو کوشش هم دا دی چې تاسو ځان سره کو ځکه چې تاسو سره تجربه ډیره ده ایکسپیرینس هم ډیر ده ان شاء الله څه غلطۍ څه کوتاهۍ به مونږ نه کیږي نو ان شاء الله هغه به راته تاسو سموي نو بس دا زما یو څو خبرې وي زه بیا هم دا دغه کومه خواس کومه درخواست کومه منت کومه چې زموږ مرسته کوي زموږ ملاتړ جوړ شي که نور سم نشي کولی یو خسته خبره خو کولی شي زمونږ ډاګیرنه خو کولی شي مونږ له شاباشي خو را کولی شي که نه نو که دا هم نشي کولی نو بس بیا خو کاله حالات ګډوډ دي نو ان شاء الله دا خو به کولی شي او ان شاء الله مونږ لګیا یو خدمت کوو او ښه بمبار به کوو د خیره ډیره شکریہ ډیره مننه ډیر مننه ډیر خسته او ډیر درنې خبرې کې ان شاء الله دا داسې خلکو به سپورټ کوو داسې خلکو سره بودری کوو دې د فلاح کار کوي دې د اصلاح کار کوي ډیره مننه